أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. أعيذ تعوذ پناہ توئخ. وإني أعيذها بك أوزدا ستا پناہ کے درکوم زدیس لا ستا سر پناہی حاصلوں. دا مسنون کلمات تی جی کلا بنی آدم معشوم دمئی نو دا عقیدہ پارا مسنون کلمات تی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حسنین رضی اللہ عنہما چی دمول اعوذ بکلمات اللہ التامتی کلا بے فرمایا اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق. قلب ویل اعوذ بکلمات اللہ التامتی من کل عین ولام من کل عین ولام من شر ما خلق فلان فلان بیش میرا تعویزات تعویز آغسیز چپائے باندے مونگا پنائی حاصلو دا اللہ صرف ودلتا مونگتا یو قیدہ میں لوشفا غدا چھت پنائی صرف اللہ ورکولش دا ہر قسم مصیبت نا دا ہر قسم یرنا دا ہر قسم تکلیف نا بچکو ان کے اللہ دے. اور دے وجنا قل اعوذ سرا قرآن کے گن ضائع حکم دے فلق و ناس اول کے بوئی او اعوذ من حمزات شیاطین و فلان و فلان و تعوذ اللہ کو لشی تاغی ہم تعویز داؤ کلمات وائے ہاں لکل مکل مکوے و انی اعیذها بکا او زه دې دپاره پنایی غواړم تا سره و ذریتها او دې اولاد دپاره من الشیطان الرجیم د شیطان مردود نه. رجیم بمانه مرجوم مردود سنگسار کړی شوی پکاڼ وشتلی شوی نو شیطان رجیم دی یعنی دې د شیطان رجیم نه ستا په پنایه کې در کوم. فتقبلها ربها بقبول الحسن نو قبول کردا رب داغے پا قبل اولو خیستو اللہ خق قبول کردخ او داغے خق قبل اولو علامت دارے چی یو خدا چی انبتها نباتا حسنا انبات لو یول یو شے چی دزمک نروغ را پیدا شی او بیا تدریجن لوئی گی ناغے تا نبات و نباتات ہوئے وام بتہا او دے زرغون اکلا دے لو اکلا نبات الحسنہ پا خلوی والی سا دا خلوی والی یو مفہوم خو مفسرین دا لکی چی عام خلق سمر پکال یا میاش کلوئی گی آغا مروا سیدہ مریم پر وست کلوئی دا اسرائیلی قول نے بے بنیادا خود دے بس یو قول دے زمونگ مفسرین دل دکی خاص کر بحری محیط کی لکی چی عبارتن عن حسن نشعتے بعد معشومی کنا اگر دے ابتدا نہ پاگے کے دو سعادت آثار موجود ہے لیکن دندہ رہی تقویٰ دا رہی پوئے ہی پاگے پہا ہر سیز بانے ریز ننگ نکی پلک سیز بانے رضا کی گی تاسی معشومان وی تو سیدہ مریم چوا انبتہا نبات الحسنہ عبارتن حسن نشعتے والجودتے فی خلق و خلق شکل شباہت خلق کے امڈے رخیستو او اخلاقو کے امڈے رخیستو معشومان نپوئی گی لیکن بعض صفات داسی چاگا پسندیدئی بعض ناپسندیدئی تو دا پا پسندیدہ صفاتو باندے لو اشوا عباداتو باندے طاعت باندے دا مشر خبر منل نور سنی پدی کی چگرے دا پوید دمرا خو اللہ والد ابتدا ندائے سوج بوج ورکڑو چی دا مشر خبر سنگ مدلی شی احترام سنگ کولی شی اطاعت سنگ کولی شی دا اللہ عبادت سنگ کولی شی یو دا علامتو دا قبول حسن چی دا اللہ خط طریقے سر قبول کلو یو وجہ دکوا ظاہری نخیداوا چدا پا خیستا طریقی بانی لوئشو او بلدہ چکف لہا زکریہ
زکریا علیہ السلام د دې کفالت وکړو. د دې مور او د زکریا کور والا دا خویندې وې د یو قول مطابق. اقوال ډېری دا ټول اسرائیلي روایت دي. حدیث سره که څه ثبوت وي نو سړی به هغې له ترجیح ورکړي. خدای څه ثبوت نشته دی. البته بعض احادیثو کې چا خیافی رونا اللہ تیرونا فین هغه څه نشته پکې لیکن دلته کې دا څه شی نشته دی چې موږ هغې له ترجیح ورکړو. خو بار کې کفلا زکریا کفالت دا پرورش کولو ته وایي، ذمہ داری اغستل. ماشوم چې کله ورکوټ دی نو پلار مور به د کفیل ذمہ دار هغه دی، بل څوک نه دی ذمہ دار. دلته کې چونکې د بیت المقدس داغ زمانه امیر یا مشر منصبدار سیدنا زکریا علیہ السلام او دا یو لوی مدرسه یو لوی مسجد عبادتګاه، نو دی وجنا زکریا علیہ السلام له ترجیح ورکړه چې یو خو هغه نبی دی او بل لا چې دی قریبی رشتہ دار دی. خو چې کله داسې معاملات راشي نو پکار دا چې قریبی رشتہ دار له ترجیح ورکړی شي په داسې حال کې چې هغه نیک هومی یوازې رشتہ نه ده. کلما دخلا علیہا زکریا المحراب، کلما دخلا هر کله چې به داخل شو علیہا دیتا زکریا زکریا المحراب محراب ته. دا محراب څه شی دی؟ دا اصل کې بالا خانه ته وایي، بالا خانه. د زکریا علیہ السلام په بیت المقدس کې یو کمره وه، هغه بره وه دویم چت باندې بالا خانه. هغې کې سیده مریم چې کوم دی لویدله پرورش هلته کېده. خو د هغې یو وجه خدا وه چې دغه بالا خانه دا د سیدنا زکریا علیہ السلام عبادت خانه وه، د تنہائی ځای و. ځان له بعضې عبادات به د هلته کې کول، لکه زموږ جوماتونو کې پخوا به کوټه گئی وي، کمره به وه د استاذ. د استاذ کمره پکار د چیخ، ځکه چې هغه سه آرام آرام کوي چې کور ته نه ځي راځي، دغه هلته اوسیږي. خو پکار دا چې هغه استاذ هم بیا با اخلاق وي. ها، بے اخلاق نه، د اخلاقو فقدان چې نه په انسان کې، ایک نمبر اخلاق چې په انسان کې موجود دي. دا هغې کوټه گئی ته بتله راتله، بالا خانې ته بتله، غرفه ورته وي غرفات. کلما دخل علیها زکریا المحراب، محراب یو زمونږ د جماعتونو محاریب دی، کوم چې مونږ جماعت کې جوړو قبلې جانب ته. دا د نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم په زمانه کې نه و، دا د خلفای راشدین په زمانه کې نشته. بدای خو طریقه دا وه چې مسجد به جوړ کړ، نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ته به وویل چې مونږ جماعت جوړ کړی دی، مونږ له پکې د قبلې غاړه متعین کا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم براغ نه و فرمایل قبله دې طرف ته. اوس هم که تاسو کتلی عربو کې نه اکثر لومبنی چې کوم صفونه یې ډېر لنډ لنډ دي، لکه جایی بس په دې سوزونو نه پوهېږي. آبادې اکړي لیکن د قبلې د سمت هغې څه خیال نه ساتي، او نه دا شرعاً مطلوب دی. اکثر په لومبنی صف کې داسې جماعتونه شته په لارو کې چې پای کې دوه درې کسان راځي، بیا وروسته ورو ورو ډېرېږي. او دې کوڅو کې چې کوم جماعتونه یې خو ډېر دغه شان تنګ لنډ تنګ یخ، نو دې کې شرعاً څه دومره سختي نشته دی. دا مونږ دې کې لږه سختي دلته پیدا کړې ده، خو مونږ ته فایده ده. وجه د هغې داره چې زمونږ خلک د دین نه واقف نه دي. دې ته خواري یو شی بس ایشو ښکاري که هغې چې به جومات جوړ کړو، رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم ته به وویل هغې برالل، نو کله سپړی باندې او کله پخپو باندې ګامې به ووالي، د جومات سنټر به معلوم کړو چې دا سنټر دی جماعت. هلته به یو چخ چرا وست، هلته به اټک ووس په مینځ کې دیوال کې، قبلې طرف دیوال کې. دا که د نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم د زمانې طریقه وه. امام به هغې چخ چې ته مخامخ ودرېد، په دې مقصد باندې چې جماعت سنټر دا دی چې یو خوا بل خوا خلک چې کوم دی
یو شانتی ادریگی او بل اللہ چکا دا بار نسوک راہی چاگا تب معلوم ہے چا قبلہ کم طرف تا دا او چا کم خلق ادریگی تو چاگا متوازی ادریگی مطلب دا ہے چا دا امام خی او گس طرف تا یو برابر خلق ادریگی دا غا مقاصد دی دا محراب نو کدا مقصد دا غا شانتی آسی لیگی نو ٹک دا او کدا غا شانتی آسی لیگی تا جوڑو لیش دا غی وجہ دارا چا دا عبد الملک زمانہ کی ولید بن عبد الملک زمانہ کی چکلا عمر بن عبدالعزیز مدینہ منورے امیر ہو تو پائے زمانے کے عمر بن عبدالعزیز مسجد نبوی کی جوڑ کرو محراب تو ولید بن عبد الملک زمانہ ہو تو دلتا سوال دانا پیدا کی چلا محراب نہ داغا محراب مراد ہے تاکہ جدا محراب دے داغا محراب دا کم چیزا مو جماعتوں نے گرے داغو تردغ زمانے نو نو پتہ لے گدا چی پا جماعت گدا سو مقصودی شے نہ دے زمونگ دا خلق و جہل لے چپا یو محراب دمرا خرچہ گئی چپا آگے دو جماعت جوڑی گئی بلکر دا نزدے یو جماعت کے محراب ہو پا آگے دو کسان جنگ شو چی دا بزر جوڑو مبل بے زبا جوڑو اگر جوڑ محراب ایروان کا ذارے مانا اور دمرا پیسے پہ ہو لگو لے چپا آگے بل جماعت جوڑے دے دا اسراف دے زیادے دے دا اللہ پا گور کدا سزنو ندی پا گار اگر جماعت کے نور سے خدمت ہو کے گا تو جماعت کار خو کبھی ہی نا زمونگ ملکے جے کم بدترین گرمی پا گرمے کی پکار رہے چھے داغے سے علاج اکلیش صدا سے اے سی گان پیدا کلیشی چھے آپا سولر چلی گی اگر دیا خواہ دے خواہ کولیشی چھے یو زیبان فٹ نہیں ہو لڑا چھے انسانان مسلمانان منزگزار اگر خپل طبیعت مطابق استعمال کلیشی یا پا جمعی کی جگل خس سخت روزی تو چدا سے ایسی جوڑ سی جاخ گرمی او آقا پا بجلے مانے نا بجلی خود زمان دخ پس نبار شے رہے تو دغا سی زنبانے پیسے خرچ کول پکار دیکھ پاس شو شاہ سکوے گرم و بو بانے پیسے خرچ کول پکار دی جماعت کے پردے لگو اللہ سے پکار دی چاہ گئی تا یخی ہواگان دن نزی نور ورد دن نور زی کم چدا کار شئی زمان دخل کوئی تا خیال نیخ شو شاہ تا خیال نیخ منزگزار دے فیدہ ہی اس بعض محرابوں نے دا سی جی پائے کہ بس خالص تنایا نو دکانی بلا شیشی شی پکی لے کے دلی دادان دے جی حق پرستوی دی جماعتوں نے ہم دا سی تو دے حق پرستو مساجد ہم دا گشان دی ایک بس اڑے منسنگ گئے حدیث کے راضی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سید عائشہ فرمائی منگا یو شے یخو اغیر پاس کپڑم یخو دیوال چدا پٹیخ سلے براتا نا کپڑا با خواہ دے خواہ کے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چھے منزو کنو ڈیر اغیتے پا بد نظروں قتل راگونڈے گا یوگاڑے تے ہوئیش دا اوے فرمائے دیز پا منز کے مشغول علم تلتا زمانی او سوال لے اگر دائے چھے منگا دا جماعتون نا خاص کر دا فرنٹ دیوال چھے منگا دا سکو دا کم چھے جوڑے گی دا منز بک سنگ گو کنا دا منگا دا توجہ دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نا آلا نا تو جماعت دا فرنٹ دیوال ہمیشہ سادہ پکار دے پہ کہ نقش و نگار نہیں دی پکار سادہ جوڑ کا بس بھی نون دے چہ صافی سوترہی خکلی خوچہ آگا اٹریکشن پکی نہیں چہ دازان تا بیا بیا پا کتو بانے مجبور ہوگئی دا بی دینی رزمونگا سیدنا زکریہ و التگی خوت برا پا درج بخوت پوڑے باندے عبادت بے کو التگی سیدہ مریم التگی وقت تو دیدے نباز خلق خدا استدلال کردے دے مجھے والو یہ رسالہ ماسر ہو سمجھتا رہے فوٹو سٹیٹ کی رسالہ میں حرابیہ ہوئی گئی تھا دے راقی تا بس خلق راتلل مانکی شریف نہ دے ہو دے نابل دانا اغیب ویل چا بغیر دے محراب نموز نکی گیا محراب نبغیر موز نکی گیا حالہ حدیث کے راضی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چیزا پا ہر پاک از مکہ منز کو لشم جعلت لی الارض و مسجدوں و تہورا تول از مکہ از مکہ مخ زمارا پارا مسجدوں دے او دا تہورم دے پی تیموم کو لشم چی پاک محراب شرط نہ دے اے خلق دا بدعاتو عجیبا عجیبا بدعاتو و خواتاسو زمانے تا غرون نہ رسید چاچے با سٹ خرو کا نہ سٹ اتو بے سٹا کا پی روئے اور چاچے با دا غر خرو
ګری لاندې ته غرا کافر وي سم کار وو پوه او دا ټول داسې وو چا چې به اشاره کوله په مونځ کې دا اکثره بیا هغه لږ ته نیوله ماتوله وی چې دا ایسه چل وکړه دا بدعات او دا رسومات دا خدا الحمدللہ الله قرآن راوستو دین راغې خلک پوه شو چې دین څه شی دی دا هغه محراب نه دی کوم چې هغه قرآن یادی دا زمونږ محراب خو د نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم زمانه کې نو کلما دخل علیہ زکریا المحراب هر کله چې به اور داخل شو دیتا زکریا المحراب محراب تا وجد عندها رزقا وجد عندها رزقا هغې سره به ناشنا رزق موندو ناشنا رزق څه معنی ده یو تفسیر دا چې د جمی میوې به یې په اوړو کې موندې د اوړي هغه جمی کې اوس خو شاید چې داسې مسله نه وي اوس خو دا مسله نشته ده خاص کر مکه مکرمه کې غړدا نه هلته کې د هر موسم میوې موجود په مکه مکرمه کې مدینه منوره کې حجاز مقدس کې ځکه هغې سره پیسہ ډېره راغله نو د هغې هر ملک سره تجارتی نو ټولو ملکونو کې خو یو ځای موسم یو شان نه وي که نه د دې وجې نه هلته مختلفې میوې موجود کېدای شي تا خو هر سره پیسې په زور کېږي بیا هم خلک وایي پیسہ ښه شی نه ده پیسہ ښه شی دی خو غلط استعمال یې ناجایز دی اوس خدا مسله نه ده خو هغه وخت کې مسله وه هغې سره به ناشنا رزق موندو یعنی دغه سیز به موندو د یو موسم میوې به نه وي وجده اندها رزقا کله رزق مانا وحی حکمت او وحی وي لکه سورة هود کې قرآن مجید دې لپاره استعمال د رزق کوي دا دویم تعویل هم واورئ اورېدل پکار دي دلته کې تا ویل چې الله رب العزت انبتها نباتا حسنا هغه په خیسته طریقې سره لویه کړه پرورش د هغې خیسته طریقې سره وشو یو جسمانی نه هغه هم ښه طریقې سره وکړو یو روحاني هم وخ سورة هود کې آیت کریمه ده 88 دلته کې دا هغې د روحاني غذا خبره کوي وحی دا هغې علوم هغې ته مونږ وایو رزق قال یا قوم ارایتم ان کنت علی بینة من ربی ورزقنی منه رزقا حسنا صفحہ 88 آیت 88 سورۃ ہود کې دا الله نبی دی شعیب علیہ السلام نو قوم ته وایي چې ان کن تو علی بینۃ من ربی که زه په بینه باندې یم د خپل رب نه ورزقنی منه هغه مال راکړی د خپل طرف نه رزقا حسنا رزق ښایسته دا هلته مفسرین د رزق حسن معنی څه کوي وحی حکمت ما سره موجود دی وحی ما سره موجود ده و دلته یې که مونږ د دې معنی دغه وکړو چې وجد عندها رزقا هغې سره به د معرفت خبرې ومونتې یو ماشوم لوکی ماشومی او ډیر دو خیارتوب دا الله د دیندارې خبرې هغه کوي نو دا د انسان د پاره باعث تعجبی وجد عندها رزقا ایسره به د حکمت نه ډک خبرې ډکې خبرې وموندلې تفسیر روح المانی دا معنی کړی ده وابعد من فسر رزق هنا بانه فیض کان فیها من الله من العلم والحکمه چا پہ کړه البحر المحیط کئی و بہ مسئلہ راغب قرات کړه وهذا شبیه بتفسیر الباطنیہ دا غنه ده ته چې شعر ما ته وکړه ولې پوه کوم دا کم خلق چې د دین د رزق نه انکار کوي امو ته زل دي رزق په دې معنا باندې چرګندې هغې له میوې راتلې هغې وی نه به راتلې هغې د کرامت منکر دی مفسرین چې کمرت کوي هغه دغه نقطې کوي د دې نه کوي چې دا شی ونه راته یعنې ابله دا چې سیدنا زکریا علیه السلام ښکاره رزق
باندې هغه نه متاثر کیږي. دا خو ډېر داسې داسې خلک دي چې د هغوی درک نه لګي او رزق ورسره ډېر ښه راځي. سیدنا زکریا که متاثر کیږي نه به د هغې خبرو نه کیږي چې هغه په دې عمر کې د دې لپاره ډېرې ګرانی. د معرفت د الله د دین خبرې په دې عمر کې د هغه لپاره مشکل دي. بله دا چې کله زکریا علیه السلام دعا کوي نو هغه دعا د نبی زوی دپاره کوي، یعنی هغه اولاد چې هغه د هغه وارث شي د هغه په دین کې. دغه اسباب دي چې څوک دا دویم تعویل غوره کوي، دا یې وجه دغه ده. باطنی خو هغه خلک دی چې هغوی وایي د قرآن ظاهر چې کوم دی د دې نه یې مراد. د خبرې خو څوک چې دا دویم تعویل کوي نه هغوی خو دغه غلطۍ نه، هغوی یو تعویل یې دا دی او بل تعویل یې دا دی. کراچۍ کې عالم کتاب لیکلی دی، هغه لیکلی چې معتمد تفاسیر او غیر معتمد تفاسیر، او د دویم تفسیر ته هغه غلط ویلی دی ځکه چې دا تفسیر اصلاحی صاحب کړی دی او دې ته نه ګوري چې دا تفسیر تفسیر الحلمانی هم کړی دی. او امام ابن ابی حاتم په خپل تفسیر کې د سیدنا علی نه با سند دا تفسیر کړی دی. بحری محیط غلطی کړی دا باطنی او تفسیر نه دی. هر څوک چې وایي غلط وایي، دا توجیحات دی ته وایي. دا به غلطی اله هغې کیږي چې کله سړی منکر شي د دی چلن نه راتلی یا دا کرامت نه و. خبره دغه ده، معتزله د دې منکر دی. اهل سنت والجماعت کرامت تسلیمی، کرامت هغه فعل دی چې الله رب العزت د یو ولی په لاس باندې هغه ښکاره کړي. ولی د خپل کرامت نه خبر نه وي. دلته کې هم دغه خبره ده چې کلما دخل علیها زکریا المحراب وجد عندها رزقا قال یا مریم انا لکی هذا. زکریا علیہ السلام ته نه خبر، ځکه چې هغه زنانه ده چې بارځي نه یې پسې ور بند کی، او چې راشي نو ور بندي او اشانتې پرتی دواړه تعویل صحیح کیږي. یا انا لکی هذا، ستا د عمر خو دې خبرو نه دی، دا تاله د کوم ځای نه راځي. دا دواړه تعویلات دي. یو تعویل د سیدنا علی نه نقل لیخ، او شاید ما د دې تفسیر ابن ابی حاتم کې د دې معنی علم اغستی را، دا جلدور صفحه 140 آلوسیم لیکلی چې یجوز ان یراد برزق روحانی مع المعارف والحقائق والعلوم والحکم الفائز علیها من عند الله تعالی. اول وجه سرا اذل اختصاص بالعندیت، چاگوی من عند اللہ، تر عند اللہ ناغ استدلال گئی چی ہوا من عند اللہ، دا اللہ دا طرف نگی. تو سیدہ مریم دا عندیت نا استدلال کی سائد دی روح المانی اگوی چی اذل اختصاص بالعندیت یدل علی کونہی اشرف من ارزاق البدنیہ. دیکھ دا عندیت لفظ چې کوم دی، دا دلیل دره دی چې دا رزق بدنی نه دی مراد. مونږ تغلیط نه کوو، خو دوه تعویل شو په دې کې، دواړه صحیح دی. اوس مجاہد هغه غالباً د سیدنا علی نه ګړی. تو وګوره نو جلدو صفحه 140 کې اوس د مجاہد قول غلطے و الاغی چداغے مطلب دا ایسا ظاہری وجود خوئی تا سر کا، او چکل ظاہری دلیل نشتر نو قول دا مجاہد تے ویلی شے. بس مونکو خام خدانا ہوئی چی بس دا کئیو مانے دا بلن دا، او دیتا ہوئی تو جیہات او تعویلات دو تعویلی دے دے رزق، یو رزق ظاہری یو رزق باطنی. او بل دغا وجہ چی سیدنا زکریا اغا دا ظاہری رزق نا نمتاثر کی گی. یو نیک سڑے هغه چرې د ظاهري ټپ ټاپ نه نه متاثر کیږي، هغه د انسان د علم نه، د هغه د تقوا نه، د هغه د پوهې نه، د هغه د الهیت نه متاثر کیږي. سوال نه پیدا کیږي چې سیدنا زکریا دې نه متاثر شي. کلما دخل علیها زکریا المحراب، هر کله چې به داخل شو دیتا زکریا المحرابا محراب ته کوټه گئے ته کوټه گئے بالا خانه شوه. بالا خانه کې د زنانه پاتې کېدل قرآن نه ثابت شو.
بالا خانه کې پاتې کېدل یا خو به ته دا وایې چې مریم زنانه نه وه، ښکاره خو زنانه وه، لہذا په بالا خانه کې زنانه پاتې کېدل څه ګناه نه ده. رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم چې مدینه منورې ته لاړ او ابو ایوب انصاری هغه له ځای ورکړو، نو پاس ځای ورکړو که لاندې؟ پاس. نو پاس به رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم یوازې و که نه؟ څوک ام المؤمنین به وو سره، امهات المؤمنین به وو سره. د مستدرک هغه حدیث چې پای کې دا لیکلی دي چې ښځې بالا خانو ته مخې دوی او دی ته چې کوم دی کتابت مخ ہے، احادیث موجود ہے. خلق اگر پیش کی دے رہا پارا چہ زنانہ و تب تعلیم نہ اور گئے لکھل و عورت نہ خیخ قرآن لستل پکاری دے خلق اللہ دا مخکنو مشران دا حدیث ویلے دے بے شک منگم بلا شیز اللہ ویلے، لیکن دا سے وقت کی تحقیق چوکلیشی نہ پکار دائے چہ سڑے صحیح خبر ہو آخر وہی چہ سورت النور ورتو ہے مغزل ورته وخ او بالا خانو ته مخې جوی او لیکل ورته مخې. اوس قرآن چې ته راوالې نو قرآن مجید لومبنی صورت څه دی؟ اقرا بسم ربک الذی خلق، خلق الانسان من علق، اقرا وربک الاکرم الذی علم بالقلم علم الانسان ما لم یعلم. انسان ته الله سخول دی د قلم په ذریعه خول دی، په دې انسان کې ښځه داخل لگه وار دی کنه. تاسو هم د یورپ والو په شان ته وایې چې دا د انسان په شکل کې شیطان ده. دا خو انسان ده، انسان ته به لیکل نه ښایي. د رسول الله صلی الله علیه وسلم بیبیانو کې دوه درې کسان دي چې هغې لیکل ورځي. سیده عائشه لم لیکل ورتلل وه. سیده عائشه رضی الله تعالی عنها چې کله به د هغې نمبر د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره تو پاش پا ڈیر جائے تو فیرات لے ویسا با خطن ہم لکلو. تو سید عائشہ با خط لستو بیا با اخبال خادم تویل چی دا فلان کہتا دا خط جواب ورکا شکریہ ادا کا دا سو گناہ خونو. اپوسٹر چا لکلو پیک دا علت لکلو چی دا زنانا کرا تعلیمو کی اندی بیا پردو سڑو تا خطن لگی، یعنی علت دا غرے دا حرام والی. نو مې دا خو د فقها اصول دي چې علت موجود شي نو بیا هر ځای چې موجود شي ناکار بنا روایي کا ولې دا نارینه دا ملائخ کاری دی پردو ښځو ته خطر نه لګي. کم مرض چې په ښځو کې نه مرض په سړو کې هم دی. نو که ښځې تعلیم ورکول او لیکل په دې وجه ناجایز وي چې دی دغه غلط استعمالوي، نو دا غلط استعمال خو نارینو نه څوک سیوا نه کوي. دا غلط خبری دو نمبر خبری دی. خلق خپل بچی کا زنانه یا کناری نه یغی ته تعلیم ورکول پکار دی او تعلیم د پاره بنیادی چیز قلم نه. دا گناه نه دی، دا مستدرک کے امام حاکم غلطی کړی ده. په دې زما یو مضمون شته دی چې کیا عورتوں کو لکھنا لکھانا حرام ہے، مستقل په دې باندې زما مضمون دی. الستل پکار دی اغول لے چلتا ہے اور غالباً دے مکاتیب کشتہ چلتا کیا ہے مضمون یہ کشتہ آگا اول رہ بس بعد خبریں سڑے ویل شیخ اگر لکھلے چاہو آگم لو علامہ آگا نو لکھلے آگو رس تو راگ ابل چاہ لکھلے ہو اور چاپشے وے آگا تو مادر علمی نو تعلیم القرآن نو اول اول رس تو بیا ابل دینا چاپشے دا د پیسو لپاره خره کر سکے. داسې نه یې پکار. د رسول الله صلی الله علیه وسلم احادیث د هغې د صحیح او د ضعیف یا د موضوع د هغې د امتیاز نه بغیر د هغې نقل کول یا مخ کې وړاندې لیږل دا جایز نه دی. په زیر دی چې سړی دروجن احادیث خواره کی او د هغې د مسئلې استنباط وکړي نو خدا چې رپورټر خرڅوي که نه پیغمبر باندې خو بد نه لګ نه وایي خدا چې دې سو گناہ وکړي دغه نه ځکه د بلې گناہ نه به الله معاف کی. لیکن پر رسول صلی الله علیه وسلم دروغ ویل دا خو امام جوینی هغه سړي ته کافر وایي چې هغه پر رسول الله علیه وسلم دروغ وایي. دا ډېر لوی گناہ دی.
لویواله پدې کې نه چې دا ویلا فلانه شیخ دی فلانه شیخ دی لویواله پدې کې چې سړی صحیح شی پیژني او هغه صحیح سیس څنګه دی هغه روان دي دې کې دا د سیدا مریم علیه السلام دا غي موږ ته قران مجید ذکر کړل دی زمون امت کې یو سړی دی چې الله مغل دا سیکل دی صحیح بخاری کې حدیث نمبر دی 3989 سیدنا خبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کتاب المغازی کی حدیث لکھی چند سڈیر شے کسان مڑکڑو حارث یہ دا بدر پر رضبان قتل کرو دے بیا لڑ اگی واغست اگی انی ہو بے واغست تے دشمنانو قے دے گا چکلے دے سبالے بے اس قتل یو روز دا فدرجا حتى اجمعوا قتله فاستعار من بعض بنات الحارث موسى يستحد بها سوال حضرت قتل انتظام کو غی و دیو لگے دا غی نے چالو وخت صفائے دا پر چ سوا سے مرم نو چ اللہ تو صاف لڑشم فعارت ہو نغی ولا ورلا فدرج بني لها غافلة عنه نو پای کور کی او معشومو اگا لڑ دتا آگے قید زیت اور نو دے ہو تڑ درا تڑ دو حتا آتا ہو دے و لراغ فوجت فوجدت ہو مجلس ہو علا فخذ ہی والموسا بیدے سیدنا خبیب لگے دلو اگے پخپل پتن بانے کینو لو چاڑا ور سروا ناخذ ہوئی چی ففزعتو فزعتن عرفها خبیب زو یریدم خبیب پائے پوش چدا مانو یریدا او ما ته ویل چې اتخشه نه اتخشه نه ان اقتله ته یې ریږي چې دا وزه قتل کوم ما كنت لافعل ذلک ما زدا کار نشم کولی بیا قسم سره وی چې والله لقد وجدته یوما یاکل قطفا من عنب فی یده تمہارے پاس الله قسمی چې دا قید خانه کې دی ناستو او ما دې ولیدو چې دا په لاس کې د انګور یو گچه ده ته کرامت وی یہ کرامت یا قسم سر ہوئی چما بے مکہ تم ان سمر تن آئے وق کے مکہ مکرمہ کے نامے و میں ونو معجزات آغسیز دے چلے دینا معتزلہ انکار گئی کاز مخشری دے او قبل لے او قبل لے ٹول معتزلہ دا کرامتن نہ انکار گئی مسلمانان اہل سنت والجماعت کرامت تسلیمی خدا کاف زور سروایا ہاں کرامت نہ رہے کرامت کرامت من عزت دا اللہ خو خدا چیو سڑے دا اگر دوست شو چی اگر سنگ عزت تور گئی ہوا کے لو زئی پو بو دا پاسے گر زئی خلقو نے پٹی دا دا اگر خو خدا دا کی دا اگر پارا دلیل دلتا کی مفسرین لگی اللباب چکم کتاب دے ابن عادل اگر دلتا پنزو وجوہ لکلی چی کرامت اہل سنت والجماعت پدے وجہ تسلیمی پنځه وجه هغه لیکلی دلته د دې سیدا مریم د واقع لاندې لیکلی البته معتزله نه تسلیمه معتزله خو نه منی خو زمونږه چې کوم عام مسلمانان دي نه د هغې خیال لري چې کرامت کنه د ولی په اختیار کې دی او چې دی کله غواړي نو کرامت ښکاره کیږي نو بیا هو په ولی کې او په یو ساحر کې فرق پاتې نه شو کرامت د ولی په اختیار کې نه وي بلکہ اکثر ولی تا پتم نہیں چہ زما اعلی سے کرامت کارش کرامت داولیا او پنیز بانے حیض الرجال سنگ چ زنانا د خپل من سے اس کپڑے پٹے سادی تو دارنگی ولی خپل کرامت پٹ سادی اخکار کئی نا تاکہ مخلق چ ٹوبو نہ وئی راوی چ اور تا دانگا ما تو دانگا دا سا حیران دی تا نے کان خلق نہ رہے یا ستا مخی ہوئی چ ورشدا چلو کا چینک روان شی چی چی خل کو دا ولی نہ رہے دا شیطانان دی ولی تا پتہ نہ لگی دا سرنا چہ زما دا لاس نہ کم کرامت کار شو تو دا دا سیدنا خبیب ذکر دے کڑ دے او بیا وی چہ وکانت تقول انه لرزق رزقه الله خبیبا دا یو رزق چہ اللہ خبیب لور کڑو مون سر نو بیا دی اگا بوتل غریب ملکڑ دے اگا دو رکعت اجازت وخت دے دا کم خلق چې اوس مسلمانانی او هغوی د خپل مرګ نه یا د پانسۍ نه مخکې دوه رکعته گئی
دا هغه د خبیب رضی الله تعالی عنہ طریقه دا هغه د مخ کې دا چانو کړی امام بخاری دا حدیث ګڼ ځای لیکلی دی یو ځای کې په دغې باب کې لیکلی دی چې اول هغه سنت چې هغه خلک دغه وخت کې کوي دا خبیب د اجرا کړی وخت بیا ډېر قابل افسوس دغه شعرونه دي چې فلست وبالي حین اقتل مسلما زما هېڅ پروا نشته رې چې کله مسلمان ورم علی جنب کان لله مسرعی چې په هر طرف باندې مرم نو د الله د وجې زما مرګ دی وذلک فی ذات الاله و ان یشا زه د الله لپاره مرم که چېرې هغه وغواړي یبارک علی اوسال شلب ممزعی هغه زما په ټوکړې ټوکړې وجود باندې هم برکت اچولی شي هغه غریب لاړ مړ شه دغه شان الله هغه لم عزت ورکړو هم دغه عزت الله سیده مریم له ورکړی دی د الله په دربار کې بیا ښځه او سړي کې دا فرق نه وي بس ولایت پکار دی چې انسان د الله دوست شي وکفلا زکریا کلما دخل علیها زکریا المحراب هر کله چې بلال زکریا دې ته محراب ته د فقه په کتابونو کې دا لیکلی دي چې که امام محراب کې ولاړي او صف د هغې نه آخوا عباري نو بیا موږ نه کېږي عام فقه دا لیکي دې نه تپوسه کوي د پیغمبر زمانه کې محراب وو تا به کسی کیسه جوړ کړه هغه زمانه کې محراب نه نو چې محراب نه نه کم دی نه مسله راشي اصل چې څه شی نادي نه بیانوي او چا ته پته هم نه وي د سیدنا معاویه تر دور خلافت پورې چونکې دا شی نه و د سیدنا عمر زمانه کې هم نه و سیدنا عثمان زمانه کې هم نه و علي زمانه کې هم نه و دیو جنا رستو چکم خلق بو ناغی با امام اکثر قتل گو صفونه کې ور پسې ورنه وته شهید به ګال تک دا غینه د بچ کېدو لپاره سیدنا معاویه رضی الله تعالی عنہ د محراب نه غیر چا پیر یو شی تو گو اته به بیا مقصوره وي د بار نه به امام هغه تراره دې د پاره چې پاره باندې دزمس خونه کېدا وګنه وم نه چرته کې خو یا به تورا وا یا به دغه برچی وغیرہ تو دا غی دا بچ کے دو دا پارے التا کے جال مالو لگو دے دا پارا چے آئما دا مسلمانان محفوظی اے دا بے مقصور ہوئے و دا غی خلاف آغا فقہا چا روافظو اگی دے کار دا مکروح ہوئے تاریخ دے دا کرے چا دا مکروح کار دو کسا مکروح کار کرے زان بچ کی دا مکروح ہے بیا زمونږ فقها موږ ته چې کوم استادانو خبره خولې ده نو هغه دا چې اصل کې بعضې جماعتونه داسې چې جماعت یو ځای پورې دی او محراب د جماعت نه بار دی د بل چا په ځمکه کې دی نو چونکې دغه هلته کې خو ځمکه جدا شوه بالکل پردی ځمکه شوه وقف نه ده هغه نو د هغې د وجې دا مونځ نه کېږي ځکه چې هغه امام ځان لګیا ځان له به لګیا بس خدا هم یو قول دی بس چا کړی دی محراب کې هغه محرابونه لکه زموږ د جماعت محراب دا جماعت په احاطه کې ده جماعت نه بار نه دی ښکاري خدا سي چې دا کنه بار دی کنه خو دی چې بار لاړ شي لارې غاړې ته نو لارې غاړې سره دا بالکل هموار دی او دا بار نه دی وته په دې زبانې بارې تبلیغیان چې راشي نو هغې زما دا مسله شاته راښکلي چې زه لاړ شم نو دی بیا خپل ځای ته کوم یو ځل د سند نه راغلي نو ما بار بوتو مې دلته کې محراب شته بار بیا سڑک کا دگوڑا میں بس اسی پوئے کہنا ہو بس لگیا ہے ٹوڑ سادہ پشانتی پپردی جائے کہ خلق تو رہنا ہوئی پپردی جماعت کس طرح سے کار دے پل جائے کہ تو رہے وہاں کا گڑے گا وہ سر اور گھر سے وہ سر گئے یعنی شریعت دبار سزن منگ میں نکلی ہو زما مسجد دن و تا تا نہ دے حق حاصل چاہے لڑ شاہ بہ مسلح ادھرے گئے تک یا زما مسجد دے اور زما جیادت نہ بغیر تال تک تقریر تو ادھرے گئے گنا دے تب تپوسو کہ زمانہ جب عید فلان کی کار لراغل مار اقبال جماعت کی کڑی داسی چندے لم جو سوکرا شی تپوس نے بغیر نہیں شدر اقبال زان اخے دے خلق تا اقبال حق ورتا اخے دل تو براہی بیس نہ پوئی بس اعلان میں شروع کی تو چاچ جماعت دے تو چاچ مسجد دے آگا امام درے ذمہ دار دے داغنا با تپوس کولیش یو امام چې په خپل جماعت کې خپل حق نشي غوښتی د یو بار څوک غواړي مبارک دا محراب درې تاریخ دغه دی وجدا اندها رزقا
هغې سره به ناشنا رزق مونته رزقن نکره ده. او دا اشاره دې طرف ته کوي چې دا نکره شوه که نه پته ولګېدا چې دا عام رزق نه ده. تنکیر چې کومې دا تشریف دپاره راشي څه شریف شی دی وجه دا رزق تعویلات دي دواړه د چا چې کوم خوښي نه دی واخلي. قال یا مریم هغه وویل مریم انا لکې حاضا دا تارا پارا د کوم ځای نه دی انا لکې حاضا ور بند دی او دا راځي که میوې واخلې او انا لکې حاضا دا د معرفت او د علم خبرې تا سره د کوم ځای نه دي ستا عمر خو دی نه دی انا لکې حاضا د تعجب خبره ده. قالت هغې وویل هو من عند الله د یو څیز چې سبب نه یې معلوم خلک وی الله راوستې ده که څه شر راشي تا ته تا یو سوچ کړي هغه شانتي ونه شي بل شانتي راشي ته وی الله کله ناکام دی نه څوک دې ته پته نشته رې هوا من عند الله علم نشته ورته چې د کوم ځای راځي ما ته څه پته چې څنګه راځي هوا من عند الله دا د الله د طرف نه دي ان الله يرزق من يشاء بغير حساب یقین الله ورکی چاله چې وغواړي بغیر حساب ډېر ډېر بے حسابه یعنی د انسان سوچ هم نه دا چې داسې به کیږي هنالک دعا زکریا رب دا حال د زکریا علیه السلام هنالک څه معنی به کوي چې دغه ځای کې که دغه وخت کې دواړه کېدای شي دا ظرف زمان هم دی او دا ظرف مکان هم دی. البته چې کوم خلک بدعت پسند دي که نه به څه وایي چې هنالک منې دغه ځای کې دغه ځای کې څه مطلب بیا وایي دربار د مریم چې کوم دی دا د بر دربار د زکریا نه پورته نو د نبی دربار چې کوم دی د ولی دربار نه پورته ته ته وایه تا د تشپاڼې وایي که نه تشپاڼې ده ولی خو هله هغې ولی کېږي چې نبی اتباع کړي څه وایي چې نبی اتباع نه کړی خو ولی نه نو چا مرته به ډېر را بیا دا صوفیان دي ډېر شیطانان دي پکې پاتې او ته بوتې وایي بل تا تر اوسه پورې بیا بیا دې وایي چې دا ځای د زکریا وو که نه دا د مریم دا کمره چې وه دا خو د زکریا کمره وه کلما دخل علیها زکریا المحراب دا خو د هغه کمره وه د دې دربار خو نه وو او بل دا چې دربار تصور دا د عجمیانو دی عربو کې دا دربار مربار نه خو کله کله سړي ته استاد یاد شي که نه شیخ القرآن غلام الله خان راغلی و بنیر بابا ته چېرته یا چاته بل ځای ته به راغلی و نو ما تپوس وکړه چې دا څه شی دی دا دربار دی نو ما ته چې نه جی مسیح دی دا مسیح دی مسیح یعنی دربار هغې چې کوم دی د جومات نه لوی ګڼي دربار د بابا چې کوم دی د مسجد نه عظیم الشان ګڼي نو یو شی خوجر دلته کې چې دا داسې ظالم خلق دی چې د الله کور هغه ورته دربار نه ښکاري او د یو ولی الله قبر او د هغه خوشه دا ورته د جومات نه ډېر بهتر ښکاري ظلم دی. هنالک دغه وخت کې دعا زکریا رب سوال کو زکریا د خپل رب نه نوی ویل اے زما رب حب لی آتینی په مانه دی را کې مالا ملتن که ذریتن طیبه د خپل طرف نه اولاد نیک اولاد پاک اولاد نیک انک سمیع الدعا یقیناً تر دعا قبل ان کے